سلامونه، هیله کوم چې تاسو به ټول روغ جوړ خوشاله یاست. د پښتو ساينس اکیډمي په چینل تاسو ټول ته شراغلاست وایم. کتاب یو ډیر اهم شی دی او په ژوند کې کتاب وهنګ یا یو چات ورکوان یو ډیر غټ فایده هم ځان ته هم فایده ده او بل ته هم فایده ده. خو کتاب کله کله ډیر کسان یقیناً چې هغه یو نوی کتاب شروع کړي یا یو نوی زبان چې کوم کتاب شروع کړي نو په هغه کې ډیر کنفیوز دي. هغه ویل کنفیوز دي د هغه وجه دایي چې د مخه دوی کتابونه ویلي نه او یا چې کوم کتابونه ویلي هغه ټول په نور زبانو کې، یا په اردو کې، یا په پښتو کې، یا په فارسي کې، یا په عربي کې. لیکن څه وخت چې ته یو نوی زبان ته راوړې نو هلته ډیر مشکلات پیدا کیږي. نو بیا په دا رقم حالات کې د نوي زبان چې کوم کتاب دی هغه شروع کوم ډیر مشکل سی. ولی هر ځای پر هر صفه پر هر پیراګراف باندې یو شل دا رقم د بزونی چې هغه تاته مطلب نه در معلوم. او د کتاب د سټډي کوم د پاره هم یو سمارټر طریقه باید چې یو سړی اپناو کې. سمارټر په انګلیش کې کینن تاسو باوریدلې چې ډونټ ورک هارد ورک سمارټر. نو سمارټ طریقه چې ده هغه ډیر زیات یو خو پاکي افورت ډیر کم لګیږي بل چې هغه زیات افیشنت هم وي. نو د نن چې کوم ویډیو ده نن به زه تاسو ته یو شی ښکاره کړم. یقیناً که تاسو چې دا شی واخاست نو ستاسو چې کوم ریډنګ چې کوم هوبي ده په دې کې به یو ډیر غټ بدلاو راشي. هغه چای چې دی هغه د امازون د خوا یو ای بک ریډر ورته ویل کیږي، کینډل ورته ویل کیږي. دا اوس کینډل دا اوس کې څو وخت د مخه ما د دوبۍ سره اوښتي او دا چې کوم کینډل دی د دې چې کوم جنریشن دی پیپر وایټ 10 جنریشن دی. خبره دی د چې څو وخت ما دا راوښتي په اوسر کې ما دا سوچ وای یار چې کوم سکرین سکرین باندې یقیناً ریډنګ ډیر په مشکله کیږي ګس کیږي هم نه. ما دا سوچ کوم سړی دا به هم دا رقم یو شی. لیکن څه وخت چې ما په انټرنیټ د دې چې کوم ریویوز ول هغه چې مو کتل نو ما ته ډیر خوند راکړي مال یو ټرای بای سړی وکي. نو ما دا شی راوغوښتی او تقریبا د تیر څلور هفتو سه زه دا شی استعمالوم او د هغه بعد ما کتاب بالکل هم نه دی راخستی. دغه وجه غټه وجه دا ده چې د دې چې کوم سکرین دی هغه د عام چې کوم الکترونیک چې کوم سکرین دي لکه د آی پیډ سو یا د موبایل سولو یا د کمپیوټر سولو هغه رقم نه دی. ولې د آی پیډو د کمپیوټرو د موبایل چې دی دغه چې کوم سکرین دي هغه بلو لایټ چې کوم ریز دي هغه بیخي زیات غورځي. نو هغه د انسان چې کوم سترګې هغه ډیر ژر ستړي کوي. لیکن چې کوم د کینډل سکرین دی هغه یو جلا یوزر انټرفیس لري. ما خپل ډیر فایده ورسره کړې ده. زه تاسو ته دا شی ریکمینډ کوم او په دې کې به تاسو ته یو ډیر شان درته آسانه سي. هغه څو شان به زه تاسو در وښیم که خوند درکړي. یقینا تاسو هم راوغواړاست او خپل چې کوم ریډنګ چې کوم هیبټ دی هغه سمارټر هم کاس او افیشنټ هم کاس. شه نو تاسو ته ما ویل مال کینډل یو ډیر افیشنت او ډیر سمارټر طریقه ده. د کینډل دی شیپ بالکل د آی پیډ رقم دی لیکن ډیر د کار شی دی. د دې دا مطلب دی چې اوس دی سکرین آف دی. لیکن څه وخت موږ د دې سکرین آن کو چې کوم دا اوس سکرین آن سولو دا اوس پیجز دی. اوس په دې کې غټ شی دی یو دا دی چې څه وخت چې موږ کتاب وایو یو چپټر وایو مثال کې تور پر اوس کور په دې کې کتابونه دي. دا زما لایبرری ده په دې کې ډیر کتابونه سته ټیک دي. او دا ټوله ما د انټرنیټ څخه فری اخیستی دي. هغه طریقه به هم زمخته دروښیم. نو چې هر سړی کتابونه یو خو پی سی هم پر کوي دلی تا ته فریم لایویج د انټرنیټ سره کتاب کته غواړي ته فری اکسسوالی سي.
مثال کې تور پر دا کتاب مې آن کړي اوپن مکی نو د دا بیا څه وختونه اخی در کوم د آی پی رقم دونه تیز نه لیکن د دې کوم یوزر انټرفیس هغه کمپلیټلی دا ستی لکه ته چې کتاب وای نو په دې کې مثال کې تور پر ستا یو لفظ نه ایزده اماؤنټ په نامه باندې یا الاٹ لاٹ ګوره دې لفظ یې درو شو ٹھیک دی دغه رقم که پینفلی د دې لفظ یې دلته درته شو کړي یا که ته غواړې چې مطلب یو پیراګراف ډېر امپورټنټ دی نو هغه دا داونسر کولی شې چې ته هایلایټ کولی شې دا هایلایټ ٹھیک دی نو یو خو لفظ لو یو دا چې کوم هایلایټنګ دی بل شی دا دی چې په دې کې تا کتاب اندر شي چې 90% کتاب تا ویلې دی 10% پاتې دی او ټایم هم در شي چې څو ټایم په چپټر کې ستا پاتې دی چې چپټر کمپلیټیږي او څو منټه پاتې دي د بک په کمپلیټ کېدنګ کې نو دا شان دي دغه رقم چې کم کم اوس کم کم په دې کتاب کې چې کم لفظونه ما کتلي هغه دا هم کولی شي مطلب دلته اکسسویلی شي لکه اوس چې زه تاسو ته ښکاره کړم وکیبلری بلډرز ٹھیک دی په دې کې هغه ټول هغه لفظونه دي چې څه وخت ما د دې معنی کتلی دی نو دا ټول یو ځای رال اوس مثال کې تو ایډورسټي ده د دې لفظ مطلب ما کتلی ولو نو دلته تا ته د ښکاره کړي د دې مطلب ګرد یو ځای یو بل شی دا و چې یوزیج کې ته دا هم ویلی شې چې دا لفظ په کومه جمله کې استعمال شوی ولو نو هغه بیا په چې هغه ته ریمبر کړي پاکې ډېر اسانی شي بل په دغه شي کې نوټس چې کوم نوټس ما اخیستی دي هغه به اندر ښکاره کړم چې کوم شان ما هایلایټ کړي دي دا نوټس دا نوټس دلته دلته ورلی دلته ټول چپټر وایز ټول نوټس تا ته د ښکاره کړي مطلب 11 چپټر کوم کوم شان ما هایلایټ کړو پر دې دې کلیک کړي نو دا ټول دغه تاله راشي خاص کتاب رقم دغه رقم چپټر وایز هم تکلالی شي چې ډایرکټ د چپټر له ته ولاړ شي هغه له هم کلالی شي هغه طریقه بیا دا ده چې د کلیک شي ګو ټو دګر چپټرز الونز ورډ افریقا کینیډا دا جلا جلا چپټرز دي مطلب یو ول چپټر ټوټل ته ډایرکټ هر چپټر هم اکسسوالی شي بل شې شي دا دی په دې کې چې څو وخت چې ته شاته ولاړ شي دا کوم شان چې ته هایلایټ کړی دي هغه ټول یو ځای راځي یعنی خالی سمری راځي مثال کې تور پر په دلته یو شی دی زه به ورش کراکم لایبرری لو لاړو یور کلیپینګس کی یور کلیپینګس کی هغه ټول شان چې ما د کړی دی انډرلاین کړی دی پر کوم ورځ په څو بجې په کوم تاریخ د ټول لته د خسي ودی او ګرد په اسندینګ اورډر کې دي چې مطلب کتاب ز سره کوم وایم دا غره کوم دا سمریز هم یو ځای ګرد جوړیش دا ټولز ما سمریز او بل د دې سکرین چې دی سکرین یو ډیر بهترین سکرین دی که تاسو ته وګورئ بالکل زید د تلور افتو استعمالوم او داغه بعد به زه کتاب پر داغه کینډل وایم نور فزیکل چې کوم کتاب دی هغه ما بالکل نه دی راخستی د دې سه یو خو وکیبلری هم بهتر کیږي نوټس هم ډیر په اسانه اخیستل کیږي او بل کتابونه هم فری اف کورس د انټرنیټ سه د موبی فورمیټ کې ته د لی ډایرکټ د کمپیوټر سه ورچوالی سي نو دا یو ډیر غټ شان په دې کې ته اکسسوالی سي د دې چې کوم برایټنس دی برایټنس هم چینج والی سي مثال د برایټنس دی برایټنس ور تیز کا ور کم یې کا دا هر کم ډارک موډ هم سه په دې کې چې بالکل ډارک سلو بل چې په دې کې
فونٹ سایز هم ور چینج وای سی دا فونٹ سایز اوس مور چینج کی لفظونه اوس غټ سول نو ډیر آپشنز ته ډیر بهترین شی دی کم سړی چې کم سړی کتابونه وای دا غو د پاره یو ډیر ش ټول دی چې دا غل د دې لوجه دا غ چکم ریډینګ ډیر افیشنت کیږي او ډیر سمارټر کیږي نو ډیر ش شی دی ته تاسو غواړس پر امازون به هم او یقینا پر علی ایکسپریس به هم سرچ کاس یا پر دراز وګوراس یا پر الیکس وګوراس کدی چا سرول نو دا 10 جنریشن دی پیپر وایټ په نامه امید کوم چې دا شیم خوش سوی ویډیو م خوش سوی کور ودان ډیر مننه مهرباني.